السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسأله من في السماوات والأرض وقال تعالى وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شریف وایي. عزتمنو مسلمانانو، الله جل جلاله انسان کے بعضی صفات داسی چولی دی شیغا په یو اړخ باندې استعمال کې نو هغه ښه نه دي، چې بل طرف ته استعمال کې نو هغه ښه دي. الله جل شانه د انسان ټیټېدل سجده لګول دا خوښۍ او په انسان کې د عبودیت او د بندګۍ ماده پرته ده، او یو انسان هم داسې نشته چې هغه چاته ټیټېږي نه، که هغه بت پرست دي، که هغه دهریه دي، که هغه یهود دي، که هغه نصارا دي، که هغه حنود دي. لیکن الله جل شانه چې څوک الله ته ټیټېږي او الله ته سر په سجده لګوي په ځمکه، هغه بنده یې خوښ دی، او چې کوم غیر الله ته پرستش کوي نو هغه یې نه دی خوښ. د بدرنګۍ وصف انسان کې پروت دی، دا د خدای خوښ دی، او چې په یو جهت استعمال شي. تواضع د بنده سره خوند کوي، د الله جل جلاله خوښه ده. عاجزي د بنده سره خوند کوي، د الله خوښه ده. حدیث مبارک کې راځي من تواضع لله رفعه الله، جس نے اللہ کے لیے تواضع اور عاجزی اختیار کی اللہ اس کو بلند مرتبہ عطا فرمائے گا. لیکن دا عاجزی دا اللہ جل شانہ په وړاندې، دا الله د احکامو په وړاندې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو په وړاندې، او دا هغه خلکو په وړاندې چې هغه الله جل جلاله ته نږدې دي او یا تا خدای ته نږدې کوي. لیکن دغه تواضع چې د دنیا یو کس په مخ کې ته استعمال کې، یو خان، یو نواب، یو داسې کس چې دغه سره د دنیا عهده ده او منصب دی او شی دی، خدای دا نه خوښوي، دې ته تملق وایي. الله جل شانه دا نه خوښېږي، دا حرام دي. یو انسان ته به عاجزي او تواضع دې دپاره نه اختیاروي چې هغه ماته مال راکړي، هغه ماته روټۍ راکړي، هغه ماته پیسې راکړي، هغه ماته جوړه او جامه راکړي. ځکه حدیث مبارک کې قید لګولی دی من تواضع لله، جس نے اللہ کے لیے عاجزی اختیار کی، چې چا کې تواضع د الله دپاره وه. سوال کول غوښتل دا د الله جل جلاله دا په انسان کې ماده پرته ده، دی سوال کوي، دی غواړي، او الله جل جلاله چې څوک د هغه نه سوال کوي نو هغه بنده الله خوښوي، او چې کوم بنده د الله د مخلوق نه سوال کوي نو هغه بنده خدای پاک نه خوښوي. الله جل شانه نه سوال کو. قرآن کریم کی سورہ رحمان کے اللہ پاک فرمائی یسألہ من فی السماوات والارض، یسألہ من فی السماوات والارض. الله جل شانه نا آغا ټول مخلوق چې په اسمانونو کې دی هغه هم ته سوال کوي،
او چې پزمکه کې څومره مخلوق ته غم ته سوال کوي که زبانه قال سره نه کوي نو زبانه حال سره کوي قال سره کول پکار دي ځکه چې مکلف انسان پدې دی کني نو زبانه حال سره غواړي او کس د الله نه سوال کوي قال سره یا الله ما تدارک او کوم سره چې د الله نه علاوه نور نه سوال کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه سائل به په ورځ د قیامت داسې راځي چې له خموش او قال خدوش فی وجهه یوم القیامه او کما قال علیه الصلاة والسلام په ورځ د قیامت به په میدان د حشر کې داسې راځي چې د په مخ باندې به چونګاري داسې کرخې وي لکه پیشو چې د چا په مخ باندې پنجه راخلي او غوښه دي شکول په دې حال کې به راځي د هر یو معصیت او د هر یو ګناه سزا بیله بیله ده الله دې مونږ له معصیت نه په دنیا کې وساتي او چې سره نه شوي دي هغه دې راته الله پاک معاف کړي او الله جل شانه د آخرت د ذلت او رسوایي نه وساتو د عذاب د هر یو ګناه او معصیت جدا جدا عذاب جدا جدا عذاب کله به سړی په خپل عذاب کې مبتلا وي لیکن بل کس به یو ناشنا عذاب کې وویني هغه ته به هم ګوري نو خلق به د په تماشا وي چې دې سړي باندې داسې چل شوی دی چې دا مخې شو کېدلی دی ټول دا به هغه کسي چې بې ځایه سوال کولو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله سوال باندې نکیر ذکر کو چې سوال مه کوئ نو صحابه کرامو عجیبه حالت شو بعضې هغه ځایونه چې په هغې کې سوال جایز دی په هغې کې به هم صحابه سوال نه کولو یعنی یو صحابي په اس باندې سور شو او اسې داسې و چې هغه اسې اړي کوله توپونه به یې وال سورېدو ته سور نه پرېښو چې کله به څوک سورېدو لکه بعضې خره هغه لتې وي دغسې هغه اس به لتې والی او دا سور یې نه پرېښو نو صحابي د نورو صحابو په ګرانه باندې دا اس ونیو دی په باندې سور شو چې سور شو نو چابک تښکته پرېوت سورېدو سره چابک تښکته پرېوت نو دی په چابک پسې راکوز شو ملګري صحابه یې ولاړ دي هغوی ته دا نه وایي چې ما ته دا راکړه صحابه کرامو ملګرو ورته ووایي چې ته بیا راکوز شوې په دې پسې وایي چې وایي څومره په ګرانه پې سور شوی مونږ ته به دې ویلي وو چې دا چابک راکړي هغه صحابي ورته وایي چې ما تاسو ته ځکه ونه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سوال کولو نه منع فرمایي یعنی دومره معمولی شی چې په معاشره کې خامخه د انسان دومره ضرورت بیخي هغې غوښتل هم او په هغې کې سوال کول هم صحابو دې ته هم سوال وی دی هم نشو برداشت کول د دې وجې نه نهارې به یې په ځان باندې تېرول لیکن چا نه به یې سوال نه کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم د انکار او د نکیر د وجې نه ابو هریره رضی الله عنه فرمایي چې مهاجرین صحابه چې زمونږ ملګري وو هغوی به تجارت کولو چاته نه یو ځل تپوس وکړو وی اکثر ابو هریره خو ډېر روایات او حدیث بیانوي اکثار فی الحدیث کوي نور صحابه کرام دومره روایات نه بیانوي لکه څنګه چې ابو هریره بیانوي د ابو هریره رضی الله عنه روایت شوي مرویات احادیث اوس هم د احادیثو کتابونو په ذخیره کې 5374 دي 15304 او د نورو بعضې صحابو چې مکثرین فی الحدیث دي د هغوی تعداد ډېر کم دی لکه ابو هریره صاحب پخپله وایي چې عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما هغه احادیث به لیکل که چېرې ما لیکلی زما احادیث به نورم دي فإنه كان يكتب ولا أكتب هغه به لیکل کول ما لیکل نه کول او د عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما مرویات په احادیثو کې چې څومره احادیث روایت دي د هغه ټول 900 دي چې زیات تعداد دی هغه 900 دی بعضې وایي 1500 نو چېرته 900 چې مکثرین فی الحدیث دی او چېرته 5374 دا وجه ورکړي په هغې کې یو جواب دا چې صحابه کرام دوه ډلې وي یو مهاجرین او یو انصار مهاجرین كانوا يشغلهم الصفق في الاسواق مهاجرین به مشغول ساتلی و تجارت
تجارت به کولو بازار ته بلاړ. انصار چې نو د هغې جیدادو باغونې او ځمکې وې هغې به په هغې کې نو هغې به رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه راتلل او خپل کار به یې پکې کولو. او ابو هریره چې و نو شپه او ورځ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پروت ځان یادوي زه به شپه او ورځ پروت او دا فرمایي یحضر ما لا یحضرون زه به حاضر وما پیغمبر علیه السلام څخه چې هغه حضرات به نو حاضر داسې ټیم کې به هم زه حاضر. دغه ابو هریره رضی الله عنه فرمایي بشبع بطني بس صرف دغه زما ګټه وه دا مې کمایي وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته به د خوراک سره رالل یا به جومات ته چا سره راړل نو هغه به ما خوړل. دی وایي چې کله به په ما باندې یعنې څه به نو د خوراک اوږې به بیا به د چا نه سوال نه کولو چې ما زه نهر یم ما ته سره راړو. بیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم په مز ولاړو په جمع کې زه به ودرېدم نو زه به د لوږې د وجې نه راپرېوتم. بیا چې خلک به د مز نه وزګار شو بیا به د خلکو دا ګمان و چې په ده باندې میرګي راغلي دي غوټه پې راغلي. ابو هریره رضی الله عنه یو ځل خپله واقع بیانوي چې زه یو ځل ډېر سخت وږی شو نو د جومات نه خلک وتل زه بهر په لاره کې ناست وم زه سخت وږی وم. ما وی چې زما مخ ته زما رنګ روغن ته زما حالت ته څوک وګوري او بیا ما ځان سره کړي. نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه تېرېدو ما ته نه د قرآن پاک د آیت تپوس ما ته جواب راکړو خو پوه نه شو هغه چې د ده څه مطلب او ما ته سوال دې دپاره نه کولو چې زه په هغې آیت نه پوهېدم. زه پوهېدم خو ما چې دی ما ته وګوري نو دی به اندازه ولګوي چې دا سړی وږی دی نهر دی ما ځان سره. بیا حضرت عمر رضی الله عنه هغه نه مې تپوس وکړو هغه هم پوه نه شو. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک تېرېد نو دی وایي چې زما حالت ډېر بد و. پیغمبر علیه السلام نه مې د آیت کریمه تپوس وکړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمیل ابو هریره ما ورته ویل چې یا رسول الله ما ته وایي راځه او جواب یې رانه کړو ځکه چې زما مقصد دا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم کور ته بوت سوال یې نه کولو چې زه نهر یم ما باندې څه پیغمبر علیه السلام تپوس کور کې څه شته ویل چې یا رسول الله یو کاسه کې چاپۍ راستولی دي ګاونډیا. رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو هریره وایي چې دی واستولو ما ته ویل جومات ته لاړ شئ چې څومره ملګري طالبان دي هغه یې راول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې مسجد نبوي په هغې کې به طالبان پاتې کېدل. صحابه ټولو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه علوم اخیست لیکن بعضې به داسې وو چې هغوی به مستقل هلته پاتې کېدل کورونه یې نو په هغې کې یو ابو هریره رضی الله عنه. دا تعداد کم شوی هم دی زیات شوی هم دی 400 پورې دا تعداد رسېدلی دی د 40 نه 40 70 200 400 مختلف تعداد راځي. کوم سړی چې د دین علم حاصلوي کوم کس هغه په جومات کې په مدرسه کې پروت دی هغه ته په معمولی نظر کتل نه دي پکار د هغه هتک او د هغه سپکاوی کول نه دي پکار. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابو د زمانې ترتیب را روان دی. نو ما ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه پی رانه کړل راته یې وفرمایل چې دو کلاړ شه مسجد نبوي کې چې څومره ملګري دي هغه ټول راوړه. ما په زړه کې کرل ریبل چې دا خو کسان ګڼ دي او د الله رسول مبارک عادت دا دی چې بچا باندې به خدمت کول نو هغه به رستو کو د تربیتو. نو ما ته وفرمایل چې کسان رال وي چې دی ته د پی ورکو چې دی اسکی
یو ته مې ورکړل هغه وڅښل ځکه چې نهر وټول. بیا راته وفرمایل چې بل ته ورکړه، بیا بل ته دغسې ټول چې څومره صحابه وو هغه یې وڅښل. کاسه کې پی کمېدل نه. بیا ما ته وفرمایل چې اوس که خو چې څنګه یې راته وفرمایل فوراً مې پې خوله ولګول. ما سکل بیا مې لوښی لرې کړو، راته فرمایي نور وڅښه، بیا مې پې خوله ولګول. بیا راته وفرمایل نور وڅښه، بیا مې پې خوله ولګوله. 3 ځله مې وڅښه. دا پی زما عزتمنو غذا هم ده او مشروب هم دی. دا د سکلو شی هم دی او غذا هم ده. که یو سړی هغه ته روټۍ او کټوۍ په لاس نه ورځي او پی شته، دا د ده دپاره هر څه. نو دی وایي چې ما دومره وڅکل چې بیا هم په آخر کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم چې بیا وفرمایل، ما ورته وایي چې یا رسول الله بس دی، نور ځای مې خېټه کې نشته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا مبارک واغشتل، باقي پی خپله وڅکل. دا د الله د رسول معجزه وه چې یو کاسه کې لږ پی هغه دومره ګڼو صحابه کرامو دپاره کافي شو. به هر حال عرض مې دا کولو چې بعضې صفات په انسانانو کې یو طرف ته چې استعمال کې نو ښه نه دي، بل طرف ته چې استعمال کې نو ښه دي. سوال له مخلوق نه کول دا الله جل شانه نه خوښوي، او دا الله جل شانه نه سوال کول دا الله با خوښوي. وَيَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ جل شانہ سے مانگتے ہیں جو مخلوق ساری کی ساری آسمانوں میں ہے اور جو مخلوق زمین میں ہے. سوک چې په آسمانونو کې دی غم د الله نه غواړي فرښتې، او څوک چې په ځمکو کې دی غم د الله جل شانه نه غواړي. بعضې په زبان حال سره غواړي او بعضې په زبان قال سره غواړي. زبان حال سره غواړي لکه دا ونه، دا مارغان، دا ځناور، دی ته ضرورت دی، خدای پاک پیدا کړي داسې دي، او دی د الله جل شانه په ورکړي رزق او برخه باندې پایېږي او ژوند تېروي. که چېرې الله جل شانه په هغه بند کې دی ژوند نشي تېرولی. او انسان الله جل شانه مکلف کړی دی په دې باندې، ده ته فرمایي چې ته غواړه. د الله جل شانه هغه بنده چې د الله نه سوال کوي هغه ډېر وخت. زما عزتمنو نن سبا مونږ دعا غوښتل د الله نه پرېښي دي. د مخلوق په وړاندې ملاس اوږدول او د مخلوق نه سوال کول دا عام عادت جوړ شوی دی. البته بعضې سړی د ده نه سوال نه کوي، د هغه نه یې کوي. د نه سوال کول ورته سپکاوی ښکاري، د بل نه یې کوي، ځکه چې هغه غوندې د ده نه غټ دی. هغه بیا د ده نه سوال نه کوي، د لاندې نه د بره نه هغه سوال کوي. دغسې د یو بل سره هغه تعلقات دي، د هغې په بنیاد باندې د الله جل شانه نه غوښتنه او دعا هغه نشته. لیکن د یو بل نه سوال کول لا شته. الله جل شانه سره ټولې خزانې دي. الله پاک په ورکړه باندې ستومانه کېږي نه، ناراضه کېږي نه. چې څومره ترې غواړې دومره الله جل شانه خوشحالېږي، چې څومره ترې غواړې دومره الله خوشحالېږي. بعضې مقامات، بعضې اوقات، بعضې زمانې داسې دي چې په هغې کې الله جل شانه غوښتل د انسان فوراً قبلوي. د پېشمني په وخت کې، د تهجد په وخت کې حدیث مبارک کې راځي، حدیث قدسی دی چې الله جل جلاله فرمایي هل من داع فادعو له، هل من سائل فاعطی، هل من مستغفر فاغفر له. کوئی ہے مجھ سے بخشنے والا کہ اپنی گناہوں کو مجھ سے بخشوا دے کہ میں اس کو گناہ کو بخش دوں. کوئی مانگنے والا ہے کہ میں اس کو دے دوں. کوئی دعا کرنے والا ہے کہ میں اس کی دعا کو قبول کروں. سوچتا دے جمانہ دعا غواړي، دا الله د طرف نه باقاعده اعلان کیږي، اعلان چې څوک دعا غوښتونکی شته چې دعا یې قبوله کړم، سوال کوونکی شته چې سوال یې زمونږ خو دومره حاجات دي په دې ناسته بڼه کې یو کس به هم داسې نه چې هغه به وایي چې زما څه حاجت نشته دی چې زه یې وغواړم. د دنیا انتهایی غټ مالدار او سرمایهدار کس د هغه حاجات هغه د نورو خلکو نه زیات دي. هغه وایي چې په دې دنیا کې بل چا تجارت نه کولی ما کولی، د دولت دنیا ټوله سرمایه ما څخه راغونډوي، بل چا څخه نه وي. دې ته کیپیټل ایزم وایي. دا د انګریزانو د طرف نه دا قانون راغلی دی. سوشل ایزم دا دواړه د شریعت متصادم، او کیپیټل ایزم دا دواړه د شریعت متصادم. یو سرمایهدارانه نظام دی چې ټوله سرمایه لکه وینې زوی چې څنګه د خلکو راغونډې کې ځان سره سنبالې کې د یو کس څخه راشي.
او دا د دنیا هر یو غټ سرمایه‌دار هغه دا غواړي چې دا ټول ما څخه راشي. دې دپاره نن سبا څومره زور لګي، خصوصا مسلمانانو چې د دوی معیشت، د دوی ترقیات، د دوی مصنوعات هغه رستو پاتې شي او هر څه د دوی زمونږ په قبضه کې وي، تر دې پورې چې د دوی مشروبات او اوبه هم زمونږ په لاس کې وي چې څه خبر ورکو وي چې څه وخت پې بند کړو نو بیا به د لوږې دندې نه مري. د دوی تخمونه هم د هر یو شي زمونږ په قبضه کې. نو عرض مې دا کولو زما عزتمندو چې هر یو کس محتاج دی، هر یو کس محتاج. او الله جل جلاله اعلان کوي چې دغه وخت کې څوک غوښتونکی شته دی چې زه ورته ورکړم. دې مبارک وخت کې چې د الله د طرف نه دا اعلان کیږي، نن سبا د معاشري دستور دا جوړ شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د ماسوتن مز اوشي د هغې نه پس به بیا خبرې اترې نه کوئ. د عربو دستورو د ماسوتن نه پس به بیا یو بل ته قیسې کولې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مبعوث شو بیا په دې باندې پابندي ولګوله، د ماسوتن نه پس خبرې اترې مجلس ګرمول په هغې باندې پابندي، الا هغه مجلس چې هغه د الله دپاره دی، په هغې کې څه فایده ده. او یا یو سړی مسافر دی، سفر لنډی، یا یو کس دی هغه موس کول غواړي، شوګیره کوي او هغه ته خوب ورځي نو بل سره خبرې وکړي، یا یو کس دی هغه خپلې بیبي سره خبرې کوي ځکه چې ټول ورځ روزګار شوی نو هغه ته لږو خبرو اجازه شته. باقي یو کس ته د ګپ شپ لګولو د دې اجازت نشته. لیکن زمونږ د ټول 24 غنټې 40 غنټو په شوروز کې د ټول نه زیات مصروف وخت د خبرو اترو هغه د ماسوتن نه پس وي. او بیا د دې انتها په څه باندې کېږي 2 بجې. کور کې زنانه، ماشومان، سړي دا خوند یې ورکړی دی بچو ته د بچپن نه چې دغه پورې ویښي بیا 2 بجو نه ویده شي، بیا د سهار مونځ کې که مونځ یې په پټو سترګو کړی به وي که نی نو نه. د الله جل شانو نه دعا غوښتل خو بلکل نشته. د سهار مونځ د اکثرو نه پاتې شي چې څوک مونځ کوي هغه خلک، چې څوک نه کوي هغه خو خود نه کوي. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما امت دپاره برکت الله جل شانه د هغې په ابتدا کې په سهار وخت کې ایښی دی، فی بکورها، د سهار وخت مبارک وخت دی. دکانداری کې د سهار په وخت کې کو، سبزی اخلي د سهار په وخت کې والا، دکان ته سودا راړي د سهار په وخت کې راړه، کور ته سودا وړي د سهار په وخت. په کار دادا چې مازیګر کېږي چې دغه ټایم کې ستا کاروبار بند دی، دلته کې مازیګر داسې ماښام لکه ورځ چې سهار شي. زما عزتمندو عرض مې دا کولو چې د الله جل جلاله سره تعلق د غوښتلو نشته. ستا چې څه پریشاني هغه د الله جل جلاله نه غواړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تر دې چې ستا د پیزار تسمه اوشلې ده هغه هم د الله نه غواړه. د ټیکولو دپاره چمیار څخه وړه لیکن د الله جل شانه نه غواړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت د تعلیم دپاره د بل نه د دعا درخواست په خپله کړې ځان دپاره. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه اجازت غوښتو چې یا رسول الله عمرې ته ځم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته اجازت ورکړو چې کله روانېدو پیغمبر علیه الصلاة والسلام رخصتولو ورته یې وفرمایل یا اخی لا تنسنا فی دعائک، ای روریا په دعا کې مه هېرو، په دعا کې مه هېرو. الفاظو ته وګورئ څومره د عاجزۍ، څومره د مینې او محبت نه ډک، څومره د تواضع الفاظ دي. یا اخیه مونږ د پښتو کې وایو رورې، یا اخ، یا اخی اے رورا، او یا اخیه مصغر دی اے روریا، دا د مینې لفظ دی د پیار. لا تنسنا فی دعائک، مونږ په خپله دعا کې مه هېرو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کوم داسې شی و چې هغه به د الله نه غوښتو هغه به الله نه ورکولو. سید الرسل خاتم النبیین دی. ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله عنها یو موقع باندې وفرمایل چې یا رسول الله ستاسو په ژبه ستاسو په زړه کې چې څه شی تېر شي هغه خدای پاک حاضر کړی. اوستل خو لا پرېږده، دا تعلیم ښولی دی امت ته چې د الله جل شانه نه غواړئ او بل ته د دعا دپاره درخواست. لیکن بل ته د دعا دپاره چې درخواست کې په هغې کې خپله تواضع، عاجزي،
ځکه چې بل ته د دعا دپاره وي. دا یاد ساتئ، دعا چې کله ته بل ته وایې چې ما ته دعا وکړه، نو دا د هغه نه غواړي، غواړي د الله نه، خو هغه ستا او د الله په منځ کې واسطه شي. ستا او د الله په منځ کې واسطه شي، د هغه په منځ کې تواضع اختیار کا، عاجزي. خو خپله معتبري دې ټیم کې مکو. معتبري دا ده چې یو سړی دغه وخت کې دعا نه غواړي او بل ته وایي ما دپاره دعا وکړه، دې لاس نه اوچتوي او بل د ده دپاره اوچت کړي. صاحب ما ته دعا وکړه، کاروبار مې ټیک نه دی، او د لاس په ګوډو یې زما په کور کې بیماري ده، دعا راته وغواړه چې الله جل شانه هغه بیمار ښه کړي. د لاس په خپله ښکته هدې نه اوچتوي. ډېر زیات رونه دلته راشي د ناپوهۍ د وجې نه. زه به ورته تکبر نه ویم، لویي نه، د ناپوهۍ د وجې نه دې لاس نه اوچتوي. والله عالم چې د ده څه سوچ، یا خو دې دومره ټول ژوند دې داسې تېر کړی دی چې کله یې د الله نه غوښتې نه ده، نو په هغه زوړ روټین او عادت باندې اوس هم را روان دی، نو اوس هم ترې نه غواړي. او یا د ده کې تکبر دی، او یا د ده په زړه کې دا ګمان دی چې زه به ترې څنګه غواړم، ځکه خو زه خو ګناهګار یم. اکثر خلک دا وایي، حالانکه شیطان هم د الله نه دعا غوښتې ده. ابلیس قرآن پاک نے ثابت ہو، قرآن کریم کی شیطان دا اللہ نے دعا غستی و اللہ پاک دعا قبول کریم. رب انظرنی الی یوم یبعثون، اے زما پروردگار، شیطان وی چکل دے جنت نوستو و اے زما پروردگار رب انظرنی الی یوم یبعثون، آغا وقت پوری راتا محلت را کے ممی وجنی ترسو پوری چے خلق دوبارہ ژوندی شوي نی. قال انک من المنظرین، اللہ پاک و تو فرمائل تا تا میں مہلت درکو. آغا دعا دا دا دعا قبولیت. نو دعا خو شیطان ابلیس چی خلق گمراہ کئی، او اللہ جل شانہ تا پتا ہو چی دا دا سی دے سره دا هغه دعا غواړي. بیا ما او تا څنګه نه غواړو؟ زه ګناهګار یم، ګناهګار خو زیاته دعا غواړي. چې یو سړی پوره په هر څه باندې هغه ته د غوښتو ضرورت دی، خدای پاک په هر څه باندې پوره دی، هغه چانه نه غواړي. چې یو سړی وي خدای هم دعا کوي، دا کفر ته وته، د اسلام نه بهر شو. د دې مطلب خدا شو چې الله عاجز دی، الله محتاج دی. نه، الله جل شانه په هر څه باندې پوره دی. چې عاجز یې هغه خدای نی، او چې بل چاته محتاج یې هغه خدای نی. الله جل شانه چا نه سوال نه کوي، چا دعا نه کوي. او مخلوق د الله جل شانه نه غواړي. یسأله من فی السماوات والارض کل یوم هو فی شأن. دا غنه هر مخلوق غواړي، فرښتې ته غواړي، جنات ته غواړي، انسانان ته غواړي، پرند و چرند ته نه غواړي، بوټي او ونې ته نه غواړي. هر یو شی د الله جل جلاله نه غواړي، او د هر یو حاجت الله جل شانه پوره کوي. نو دا سوچ کول چې زما دعا به خدای قبلې نه، زه ګناهګار یم، نه، دغه شیطان غلط دلیل ستا زړه ته اچولی دی، او د شیطان د املا ماته که هغه خفه که. او داسې چې یو 2 رکاته وکړه، بیا الله جل شانه تعالی سجده که چې یا الله توبه مې ده، ګناهګار یم، سود خورم، دې نه مې خلاص کې، معافي راته وکړې، پرې مې رشوت اخلم، پرې مې یا د دې ګن نه مې خلاص کې. هر یو دعا د الله جل شانه نه غواړو. بیا ځوان دپاره م غواړه او د بل دپاره م غواړه. د بل نه چې دعا غواړي د هغې آداب هم دي، او ځان دپاره چې دعا غواړي د هغې آداب هم دي. داسې شی مه غواړه چې د هغې سوال کول مناسب ني. زمونږ سره یو طالب و مدرسه کې، هغه ذهین و، لیکن کار به بالکل ټک کار به د کتاب نه کولو، کتاب ته به غوږ هم نه کېښود، تکرار مطالعه هم نه کول. او مازدیګر چې به مونږه د مدرسې نه چوټي شوه، طالبان به بهر داسې په چکر ووتل، نو مونږ سره به هغه روانو، نو بیا به وی چې یا الله 1 کروڑ روپۍ د نه غواړم، اوس یې د نه غواړم. بیا به بنگلې ولیدې په کراچۍ کې، ښې بنگلې وې، به نوري ټاون سره خوا کې یو کالوني د جامع عثمانیه، په هغې دغه عثمانیه کالوني، په هغې کې په کوڅو کې به تېرېدو، کله به یو بنگلې ته ګوته ونیوه چې یا الله دغسې د نه غواړم، اوس یې غواړم. مونږ به ورته وایو چې کمبخته ده، ته څه وایې، داسې مه وایه. هغه به وایي چې نه، خلکو ته یې ورکوي، ولې ما ته به یې نه راکوي. دا د دعا آداب نه دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی،
هغه زوی دی، زوی ورسره په خوا کې موز کوي. چې موز یې وکړو نو هغې زوی لاس پورته کړ، هغه وایي اللهم انی اسألک القصر الابيض في يمين الجنه. یا الله سپینه ماڼۍ نه غواړم د جنت په ښي اړخ کې، سپینه ماڼۍ غواړم د جنت په ښي طرف. صحابي فوراً منع کړو، داسې دعا مه غواړه، موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړي. دغه دې غواړه چې الله جنت پې نصیب. اوس د الله رسول چې دا دعا حضرت عمر رضی الله عنه ته فرمایي یا اخی لا تنسنا فی دعائک، بس په دعا کې مه یاد کړه، نور خو خدای پاک ښه پوهېږي. کله به داسې وي چې ته به دعا وکړې، بعضې به یو سړی به بیا اصرار کوي چې ما دپاره بیا دعا ووایه. د هغه دا خیال وي چې ګنې ما دې سړي ته نی ویلي نو دی خو نه دی خبر، خو دی وایي چې خدای هم نه دی خبر. چې څنګه دعا غوښتی شي د جمع په هغې کې ټول دعا غواړي آمین وایي، تخپل الفاظ په ژبه باندې په زړه کې د الله نه وغواړه. الله جل شانه سمیع و بصیر ذات دی، هغه د هر چا اوري او د هر چا حالت ویني، او چې تا ته نه وغوښتل نو تا ته هغه شی درکوي چې څه ته غواړې. اجتماعي دعا کېدی شي چې د بل له وجې نه الله جل شانه ستا دا سوال هم قبول کړي، خو الله ته خو پته ده، خو علیم او خبیر ذات، هغه به خدای څنګه چې د خلکو د حاجاتو نه هغه خبر نه، هغه خو د هر چا نه خبر ده. یو ځل موسی علیه السلام چې کله بیبي سره روانو او شام ته تلو د مصر نه واپس په اردن کې چې نن سبا ورته اردن وایي، د حضرت پیغمبر شعیب علیه السلام، د شعیب علیه السلام لور بیبي سره یې نکاح وکړ، واپس روانو خپل وطن ته. نو سخت ساړه او زنانه د ماشوم په بیماری کې مبتلا شو، ماشوم یې کېده. دا وخت کې زنانو باندې سخت تکلیف وي، بیا ډېر سخت ساړه، قهر ساړه، یخه هوا. موسی علیه السلام په سفر باندې روان دی، ګډې بیزې ورسره دي. څوک یو ځای کې رڼا ولیده، قرآن پاک کې دي، په هغه رڼا پسې روان شو. یو ته لار خطا شي وه، بل ساړه دی، بل کور والی بیمار دي. انبیاو باندې سخت امتحانات راځي، چې کله په موږ باندې راشي معمولي غونې بیا چغې وباسو. لار هم ته خطا شوه، توره تیارم ده، پریشانه دي، یو ځای کې ودرېدل، ایثار شو، په کوم طرف لاړ شو. ناڅاپه یې رڼا ولیده، هغه رڼا پسې موسی علیه السلام روان شو. کور والا ته وایي چې تاسو دلته ایثار شئ، زه ځم دا اور زه وینم. مطلب یې دا دی چې دا چا اور بل کړی دی یا دلته پاتې کېږي، دغه کس یا مسافر دی. نو زه به یو لار د هغې نه معلومه کړم چې لار په کوم طرف، او دویم به دا معلوم کړم چې اور به ترې راړم نو موږ به هم دلته ګرم شو، لرګي به بند. موسی علیه السلام چې لاړه څوک شته دی نه، او شنه ونه ده په هغې باندې اور لګېدلې، لمبتې وکړي. او هلته پې اواز شو چې ای موسی انی انا الله، زه الله یم. الله جل شانه هلته په هغې ونه کې نو، لیکن د الله جل جلاله تجلی په هغه ونه باندې د الله د طرف نه راځي، او هغه ونه په هغې باندې به یو نور لمبه به ترې وکړي. بیا دا سخت امتحان بل چې موسی علیه السلام د الله جل شانه فرمایل اوس فرعون څخه لاړ شه او زما دا پیغام هغه ته ورسو. دوه خبرې، چې یو ته مسلمان شو، قوم ته دې مو ووایه، او دویم که ته مسلمانېږې نه نو کم از کم بني اسرائیل چې د انبیاو اولاد دی هغه تا سره پرېږدي، د هغوی واپس شام ته بوځه. موسی علیه السلام روان شو، پیغمبر شو، او بیا روان شو. په زړه کې خیال رالو چې هلته مې ښځه پرېښوه او خلک مې پرېښو، بچي مال مې پرېښو، دا به څه کېږي، د هغوی به څه کېږي، د هغوی ساړه، د هغوی عزت. زړه کې خیال رالو، ځکه چې اوس پیغمبري ملو شوي. هغه خیال راتلو سره الله جل شانه ورته وفرمایل الله پاک علیم او خبیر دے، تیرے سینے میں جو کچھ خیال گزرتا ہے اللہ جل شانه سے واقف ہے. علیم بذات الصدور دے، ستا په زړه کې چې څه تېرېږي الله د هغې نه واقف. ته خپل ځان عاجز ثابت کا، محتاج خدای ته ثابت کا، الله جل شانه هغه صدا ستا اوري.
دعا په حقیقت کې وای دی ته چې سړی د زړه نه وغواړي او ژبه او زړه دواړه یو کړي. موسی علیه السلام دا خیال راتللو چې الله جل شانه ورته فرمایل موسی دا مخامخ کاڼی پروت دی دا په دې کونټۍ باندې ووه دا تا سره چې کومه عصا ده. موسی علیه السلام چې کاڼي د عصا راخلاصه کړه نو کاڼی مات شو. په هغې کې بل کاڼی راووت لکه پاکوړ کې په غوس کې چې ګیرۍ روزي. ورته یې وفرمایل چې دا کاڼی مو ووه. هغه کاڼی ووتو هغه مات شو. په هغې کې بل کاڼی راووت. بیا یې ورته وفرمایل چې دا کاڼی م ووهه. هغه کاڼی چې ووتو په هغې کې چینجی و د هغه په خوله کې شنه پاڼه وه. الله جل شانه ورته فرمایي چې زه دې چینجي ته په دې درېیم کاڼي کې دننه رزق ورکوم تا ته او ستا بچو ته به یې څنګه نه ورکوم د هغوی د رزق غم ونه کړي. موسی علیه السلام مصر ته لاړو فرعون هر څه یې په ځای پرې خو هغوی بیا تللي دي پلار. نو عرض مې دا کول زما عزتمندو چې الله جل جلاله ته اطلاع مه ورکو چې خدای پاک ګنې ناخبره و د زړه نه ما دا خبره څرګنده که دې سړي ته پته ولګېده دی ما دپاره دعا کوي نو اوس به خدای خبرېږي. الیاذ بالله الله جل شانه د هر څه نه خبر دی. بل په دعا غوښتو کې قیودات لګول نه دي پکار. یو ځل زه حرم شریف کې وم ما ته یو ملګری وایي دا خبره چونکې د عبرت ته ځکه زه کومه نو ملګری د پېښور و ما ته وایي چې ما ته دعا وغواړه حج ته مونږ تلي. ما ورته یې ښه غواړم درته بیا راته وایي سپیشل دعا راته وغواړه. زما ورته ښه وغواړم درته انشاءالله. بیا راته وایي په تهجدو کې راته وغواړه. زما ورته وایي چې الله توفیق راکړي نو بیا به ته وغواړم. بیا راته څلورم نمبر وایي چې په دعا کې راته وژاړه. ما ورته دا نشم کولی ځکه چې ستا دپاره ما ته یا جړه راځي یا نه. زه د خپل ځان دپاره چې ګناهګار یم هغې دپاره به جړه راشي محتاج به یم هغې دپاره به جړه راشي ستا دپاره به جړه څنګه راشي. مې داسې به وکړې چې وبه ژاړې ته او دعا به درته زه وغواړم. دا قیودات لګول دي په دعا کې دا قید دا قید دا قید نه الله جل شانه نه غواړه. دا د آدابو خلاف ده چې یو سړی په دعا کې داسې قید لګوي. ستا خدای سره زور خو نه دی ته په دعا کې عاجزي اختیار کړه. عاجزي یا الله زما حاجات او ضروریات تا ته معلوم دي زما بیماری تا ته معلومې دي ته زما بیماری لرې کې په صحت سره یې بدل زما د کور حالات تا ته معلوم دي ووایه چې الله دا ضرورت مې دی دا مې دی لیکن پکې ډېر لرې پورې تلل دا نه. نو زما عزتمندو عرض مې کولو چې دعا دا اختیارول پکار دي. د الله جل جلاله سره د تعلق دا ذریعه ده او خدای پاک سره د خزانو هیڅ کمی نشته. لیکن په ځان کې استغنا پیدا که د مخلوق نه او په ځان کې طلب او سوال او عاجزي پیدا که د خپل رب او الله جل جلاله نه هر وخت دې غواړه. زمونږ خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعاګانې چې سړی وګوري معصور او مسنون دعاګانې سړی حیران شي. مبارک چې د کور نه راوځي دعا غواړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د کور نه راوتو بسم الله اللهم انی اسألک خیر المخرج و خیر المولج. یا الله زه تانه سوال کوم د ښه بهر وتو د ښه راننوتو. بسم الله توکلت علی الله د الله په نوم باندې زه د کور نه بهر وځم. توکلت علی الله زما توکل او اعتماد او بروسه په الله باندې ده تکیه مې په الله ده. اللهم انی اعوذ بک من ان اضل او اضل او ازل او ازل او ازلم او ازلم او اجهل او یجهل علی. دا دعا به غوښته یا الله زه پناه غواړم ستا پناه غواړم من ان اضل او اضل چې زه په خپله ګمراه شم یا ما بل څوک ګمراه کړي دې نه پناه غواړم چې ګمراه نه شم. ځکه چې بهر مخامخ کېږي مختلفې فتنې دي او ورځ تر ورځه فتنې ډېرېږي. د دې دعا خو سخت ضرورت دی چې هر یو سړی غواړي. اللهم انی اعوذ بک من ان اضل او اضل د دې نه پناه غواړم چې یا الله زه په خپله ګمراه شم او دې نه پناه غواړم چې ما بل څوک ګمراه کړي او ازل او ازل او یا الله د دې خبرې نه پناه غواړم چې زه وښویږم یو کار کې وښویږم پھسل جاؤں یو کار نه دې طرف کار او ازل یا مجھے پسلایا جائے یا بل څوک ما خطا کی او ازلم او ازلم
د دې نه پناه غواړم یا الله چې زه په چا ظلم وکړم، کیدای شي ما نه ظلم وشي. سوک سپېړه، کنزل، بدرد ویل، چا تعزیت او تکلیف رسول، ما نه په چا باندې ظلم وشي او ظلم یا په ما باندې بل څوک ظلم وکړي. دې نه پناه غواړم چې الله څوک ظالم په ما باندې ظلم او اجهل او یجهل علی. یا الله د دې نه پناه غواړم چې زه چا سره په جنگ شم، په جګړه شم، د جهالت معامله سره کوم ستا داسې چې سړی د کوره بهر وځي سل خبرې. شیطان د دوو کسانو په منځ کې جګړه راولي، بس خبره باندې یو د بل سره ونخلي. او اجهل او یجهل علی، یا ما ته څوک بدره د سپور استغې او کنځلې ووایي، زه ورته څه نه وایم او ما ته وایي. دا لویه فتنه ده. ته به چا سره جنګ نه کوې، بل څوک به تیار جنګ به یې جوړ کړی تا او په جنګ کې مبتلا کړي. اوس دا دعا چې سړی غواړي د الله جل شانه نه سوال کوي، څومره سخت ضرورت دی نن سبا. فتنې دي، سړی خطا کېږي. نو عرض مې دا کول زما عزتمندو چې الله جل جلاله نه سوال کول، د الله نه غوښتل. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مې یو دعا راته وښوله چې د کور نه بهر وتو مبارک، چې کله به جماعت ته رادننه کېدو بیا د هغې دعا ده، الصلاة والسلام علی رسول الله، بسم الله، د الله په نوم جماعت ته ننوځم. الصلاة والسلام علی رسول الله، صلاة او سلام دی وي د الله په پیغمبر باندې، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مونږ ډېر احسان دی. او جماعت ته ننوتو سره دا احسان د سړي ځکه یادېږي چې د جماعت ته راتلل خو مونږ ته د الله رسول ښولي. دا دومره عظیم نعمتونه د موس په شکل کې خدای پاک څه خزانې ورکوي، د دې پته او په آخرت کې لګي چې خدای پاک څه ورکوي. موس سره ګناهونه معاف شي، موس سره جنت ته ځي، موس سره د جهنم نه الله جل شانه پناه ورکوي. او چې کله د پیمانه شي په خپلو اعمالو موس ته را روان شي، نو ټول کبایر او صغایر ټول معاف شي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود او سلام ویل، او بیا یا الله د تا نه د رحمت سوال. جماعت ته چې سړی راشي، عبادت کوي، تلاوت کوي، ذکر کوي، د الله جل شانه عبادات کوي، چې دعا وغواړي نو الله جل شانه به د دې توفیق درکړي. او چې کله سړی دعا نه غواړي نو بیا ډېر خلک داسي چې د زیات تر وخت په جماعت کې تېرېږي، دا سپینګیری، دا حاجي صاحب وي، دا بل یو ملازمت نه ریټایر شوی دی، په جماعت کې خو ټوله ورځ خبرې کوي. چې کوم کس جماعت کې مست راځي هغه هم په ارام نه پرېږدي، دی خپل هم دغسې. او مخکې خلکو ته چې کوم یو سړی راځي نو هغه باندې اواز کوي. بیا بعضې پکې د بعضې خلکو بېعزتي هم کوي. مثلا که په روژه کې مست راتلل شروع کړل، د روژې نه علاوه نه راتلو دا ظلمې، نو دی ورته وایي ښه ده چې مې په روژه کې ولیدې. طنز، پیغور، طعنه دا ورته ورکړي، هغه بیا د هغې د وجې جومات ته په هغه روژه کې هم نه راځي. دا غلط انداز. د شکر وباسه چې یو سړی ټول کال کې مونځ نه کولو، یو ورځ رالو، شکر وباسه او دعا وغواړه چې یا الله نن څنګه راوستو تا، یا ما څه خواري وکړه، ده ته مې دعوت ورکړو، ته اوس قایم کې پر لار باندې چې دی مسلسل جومات ته راځي. زمونږ اکابرو خدا کړي، ته چې هغه ته پیغور ورکوې نه یو دې کې خپله لویي، خپل تکبر ظاهرې چې ګنې زه خو مسلسل جومات کې پروت یم. که د الله دپاره پروت یې که د خلکو دپاره. نو عرض مې دا کولو زما عزتمندو چې د الله جل شانه نه غواړئ، ځان دپاره هم ترې غواړه او د بل دپاره هم ترې غواړه، او هر یو شی ترې غواړه، وړوکی شی ترې غواړه، غټ شی ترې نه غواړه، چې کوم یو شي الله جل شانه دا لاس اوچتول د بنده دا ډېر خوښوي. ما تاسو ته د ابراهیم علیه السلام واقعه څو ځله یاده کړي. حضرت ابراهیم علیه السلام د الله پیغمبر او خلیل الله، او ابراهیم علیه السلام ټول انبیا او دعاګانې په وخت واغوستې. غوان یې ډېرو غوان چې مېلمه به یې رالو، یو کس به رالو نو څاروی به ورته حلالولو. قرآن کریم کې دي مېلمانه یې رالل یو څو کسانو او فرښتې وې په انساني شکل کې راغلي، د هلکانو په شکل. کور ته لاړو، بس ښې ورته حلال، او بیا یې هغه سور کو، وریتې کو، په لرګو باندې به یې راوړو. ورته ویې چې دا خورئ؟ دی ورته ویې چې مونږ نه خورو. ابراهیم علیه السلام ورته وفرمایل زما خو تاسو نه یره کېږي،
ځکه چې یو سړی ستا مېلمه شي تا ورته تیارې کړې هغه بیا نه خوري د کوربه په زړه باندې ډېر زیات سخت د اذیت دغه کېږي هرې پې چلېږي دومره تاوان مې وکړو دا سړی نه خوري دا خو کاري زما دشمن دی. نو ابراهیم علیه السلام څاروي به ډېر د الله پیغمبر مو سخت امتحانات پې راغلي دي. الله جل شانه یو ظالم کافر بادشاه مقابله کې ودرولې او الله پاک یې نصرت کړی. زما عزتمندو که تاسو ووایئ چې انبیاء کرام دومره یوازې به ولاړو کافر ته نو هغوی خدای پاک داسې نه لیدو چې مونږ یې نه وینو هغوی لیدو چې څنګه مونږ خدای نه وینو داسې هغوی هم نه لیدو. بعض سړی دا سوچ کوي چې هغه خو پیغمبر هغه پیغمبرو چې څنګه هغه څخه احکام راتلل داسې مونږ څخه هم دي. دا قرآن کریم په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی دا مونږ سره شته دا د الله حجت دی دا اوس هم شته دی او دا به تر قیامته پورې وي. او الله جل شانه په دې کې ځای په ځای فرمایي چې دا زما کلام دی. حامیم تنزیل من الله العزیز الحکیم دا د الله د طرف نازل شوی دا د الله د طرف نازل شوی سورتونو ابتدا د دینه کی دا قرآن پاک دا سره خبرې کوي. د دنیا مختلف قومونه عربیدان او عجم هغوی زور لګوي چې د دې په مقابله کې بل کتاب راړي نشي راړی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې هم نه دی راوړی. دا قرآن پاک هماغسې خبرې کوي لکه څنګه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چې څنګه مونږ الله جل شانه نه وینو داسې هغوی نه او چې څنګه د الله حکم مونږ ته هغوی ته متوجه داسې مونږ ته متوجه دی لیکن ته پې عمل نه کوې هغوی باندې کول. انبیاءو پې کولو د انبیاءو په صحبت کې پاتې کېدونکو خلکو صحابه کرام باندې کولو دا هر ایمان هغوی هم په غیب باندې راوړي ایمان زمونږ هم په غیبو باندې دی. د هغوی ایمان داسې نه و چې په څرګند او علانیه و چې خدای لیدلو مخامخ جهنم او جنت یې لیدلی او نه داسې نه و. ابراهیم علیه السلام څاروي سره دشته کې یو بوډا یې په نظر شو د ډېر عمر و هغه سره یې خبرې اترې شروع وی چې دلته څه کوې وی زه دلته پاتې کېږم. اوږده واقعه ده. بیا ابراهیم علیه السلام ورته وویل کوم ځای پاتې کېږي ما ته ځای وښیي او غار او سمڅې ته یې دننه کړو هلته پاتې کېدو. بیا ابراهیم علیه السلام ته اجازه ته شو ځکه چې خو د الله پیغمبر و ورته ویې چې زه دعا وکړو ته دعا کوه زه به امین ویم. هغه بوډا دی پېژندلی نو چې دا ابراهیم خلیل الله دی. هغه ورته وایي چې زه دعا زما دعا به صحیح ځکه چې زما دعا خدای نه قبلوي. ورته ویې چې ولې ابراهیم علیه السلام ورته وایي چې داسې مه وایه دعا الله جل جلاله قبلوي. کله هغه شی ورکړي چې کوم شی غواړي کله د هغه څیز نه پناه ورکړي چې د کوم نه پناه غواړي کله د هغې په ځای کې ښه شی ورکړي کله الله جل شانه دعا آخرت ته د دپاره مؤخر کړي. دعا قبلیږي دعا ضایع کېږي نه. قرآن کریم کې الله جل شانه فرمایي چې زمانه دعا غواړئ استجب لکم وقال ربکم ادعونی استجب لکم. ستاسو پروردگار وای مانه غواړئ استجب لکم زه ستاسو دعا قبلوم. چې دعا ته غواړئ بیا نه قبلئ خدای پاک په خپله وایي چې زه یې قبلوم. د قبولیت صورتونه مختلف دي جدا دي او د هغې وجه دا ده چې الله جل شانه ته پته ده چې ستا دپاره کوم حالت بهتر دی چې ته څه غواړې دا بهتر دی که تا باندې یو مصیبت را روان دی هغه بهتر دی چې هغه لري. البته که چېرې انسان د خپلې دعا د قبولیت نه خپله رکاوټ جوړ کړي دیوال او حاجز جوړ کړي هغه ده لکه حدیث مبارک کې راځي چې حرام خورې نو بیا دې دعا نه قبلي. دا داسې ده لکه یو سړی باران د رحمت وریږي او ډېره موده پس او دی د چت د لاندې ودرېږي نو په ده به باران څه وورېږي. نو چې کله سړی حرام کوي سود خوري رشوت اخلي مال غصب کړی دی امانت خوندي کړی دی د مسکین د کونډې د یتیم حصه او برخه یې غبن کړې ده او په حرامو کې مبتلا دی او دی ځمکه یې لاندې کړې ده دی د الله جل شانه نه غواړي نو الله یې نه قبلوي. حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خدای پاک هغه بخل نه کوي لیکن دا سړی په خپل ځان دپاره معنی ګرځي.
ابراهیم علیہ السلام وته وی چې خدای پاک دعا قبلوي. او الله جل شانه کلا د یو نیک بنده دعا هغه زر نه قبلوي، هغه شی نه ورکوي چې کوم دی غواړي، ځکه چې الله جل شانه دا عمل ډیر خوښ دی چې د الله سي اوچت کړي. الله پاک لوی دی، کبریایي هغه سره خایيږي، هغه ته چې لاس اوچت کړي بندګانو دا له خدای خو هغه څخه عاجزي نشته د هغه په ذات کې. هغه عاجزي د بهر نه غواړي، تا نه غواړي، ما نه غواړي چې عاجزي. هغه ډیر لوی ذات، او چې کوم سړی هغه ته عاجزي وکړي الله جل شانه هغه ته دنیا کې او آخر کې ورکوي. نو د الله سوچتول خوښ پښمنۍ کې لاس اوچت کړي بیمار دی، بیماری نه ښه کېږي. خدای خبر چې په دې نه ښه کېدو د بیمارۍ دته خدای پاک څومره خزانې ورکړي. فقیر دی، مال ورسره ډېرېږي نه، لیکن دی صابر دی او د الله حکم په خپل ځای راړي. الله جل شانه ته پته لري چې څومره خزانې او دولتونه د دنیا او د آخرت ته ورکوي، او د بل یو ضرورت دی هغه په ظاهر نه پوره کېږي. الله جل شانه ته پته لري چې د آخرت لپاره یې څومره څه ذخیره کړي ده. د لاس اوچتول د الله جل شانه ډېر خوښ دی چې بنده ورته لاس اوچت. ابراهیم علیه السلام ورته وفرمایل چې کله داسې وي یو نیک بنده لاس اوچت کړي نو هغه ته هغه شی نه ورکوي، ځکه چې خدای پاک ته د لاس اوچتول د دې بنده ډېر خوند ورکوي. نو دته چې ورکړي نو دی بیا لاس نه اوچتوي، ځکه چې حاجت یې پوره شو. او یو بد کردار او د خدای منکر او نافرمانه هغه ته هغه ساعت ورکړي لکه تاسو ته ما وویل شیطان دعا وغوښته رب انظرني الى یوم یبعثون، فورن ورته ورکړي انک من المنذرین، مهلت مې درکړو. دا د خدای پاک خوښ نه، د الله جل شانه دوست نه دشمن یم، خدای الله مخلوق دی، الله جل شانه ورته ورکړي. بیا ورته ابراهیم علیه السلام وایي چې څه دعا دې غوښتې چې نه قبلېږي؟ وی دومره 100 کاله شول، د هغه عمر ډېر و، دومره وخت شو چې زه دا دعا کوم. یو پیغمبر د ابراهیم خلیل الله باندې یادېږي، هغه پسې ګرځم په دې دشتو کې، ما د چا وی چې دی به کله کله راوځي او هغه سره مې تر اوسه پورې ملاقات لا نه دی شوی. دی ورته وایي زه یم که بیا غاړه غټۍ شول، هغې نه پس مړ شو هغه بوډا. عرض مې دا کول زما عزتمندو چې الله جل جلاله نه غوښتل پکار. د فتنو دور دی، زمونږ مشکلات دي، زمونږ حاجات دي، د الله سره تعلق قائم کړي. د شپې د ورځې سحر ماښام د قبولیت چې کوم وختونه دي په هغې کې د الله نه دعا غواړئ. ځان دپاره غواړه، تا باندې چې د چا حق دی هغوی دپاره غواړه، مور او پلار دپاره غواړه، خپل اهل و عیال او بچو د کور والا دپاره غواړه، خپل عزیزانو رشته دارانو دپاره غواړه، او ټول امت دپاره دعا غواړه. که چېرې یو بل ته دعا غوښتل شروع شول کېدی شي چې الله جل شانه حالت یې اکثر بدل کړي. الله جل شانه دې موږ د پخو خبرو د عمل توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله.